بركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، سورة البقرة آيات نمبر يوسل يوتر سيدلو دا الله رب العزت پا توفيق سرا و دا غب رحم او كرم سرا ننبا ان شاء الله شروع كو دا يوسل دو نمبر آياتنا چه پا دي كم خبر دا يهود و پا بارك روانة شاعت زال سرا كده پانكي بندك اخرنی ایتونو کې خبره ده یهود په باره کې روانه و او الله وی چې کله هغه ته کتاب د الله راغی نو هغه گزار کو شات قران شاته گزار کو کأنهم لا يعلمون گویا کې دوی نه پوي په دې زبانه موږ خبره ختم کړي و چې هغه قران گزار کو جادوی واغس او دا طریقه ده چې کله هم حق پریدي نو پا باطل کی باقتا کیے گی نو چا اگوی کلا کتاب دا اللہ پر ایخو دو نو پا جادو کی اختا شو او بیا بید جادو نسبت اگر سلیمان علیہ السلام تکو وی دا جادو اگر منگ تا خوالے دی او دا اگر یو سو وجی ذکر کی گی یو دا چی مفسرینو دار نقل کلی دی وی شیطانان با اسمانونو تختو نو دا باز خبری دا ملائکو بے واوری دی آغا بے بیا روڑی لان دی زمک کی چی با کم جادوگرانو کوڑگرو اگوی تا بے بیان کر بیا با اگوی خلکو تا بینولی اخپل دروغ بے سریوزے کرو نو بس پا خلکو کی دا قصہ مشعور شوا مشعور شوا تردی چی بنی اسرائیلو کی دا خبر چرے دا چی پیریان چی دی آغا پا غیبو باندی پوئی گی نو سلیمان علیہ السلام خپل کسان ولی گل او سمر کتابون چیو دا دی پا بارکی آگر طول لا جمع کرو او دی خلکون آگر قیسی طول واقستی و آگر دا خپل کرسی دا خپل تخت لاندی آگر خخی کری او داوی چی کدنن نبات چا دا خبر اکڑا چی پیریان پا غیب پوئی گی یا دا جادو دا قیسی مسیمو کری نو دا سڑے بزوج رما وی سلیمان علیہ السلام چی کلا مر شو او علماء ختم شو کمو تجر سلیمان علیہ السلام بارکی دا خبر معلومو نور خلق بیارا پیدا شو نوی جاگوی تا دی خبری علم نو نو شیطان راگے پا صورت تا انسان کی او پا دی بنی اسرائیلو کی بازو کسانو تا ہوئی وی تاسو تا یو خزانه و نخیم کدگا خزانه تاسو تا ملاو شوا نو بس تاسو مزید آغا خزانه چی آغا دا سلیمان علیہ السلام دا تخت لانده پرتا دا نو بس دوی چی ورلو آغا زیو کنستو دوتو آغا زیو خو دا آغا زینه دگا لیکل آغا کتابونا سا چی مخ کی لیکلشیو دا جادو ببارکی آغا طول رویستو نو شیطان بیا دی خلکو تاوی وی سلیمان علیہ السلام دا پار چی را طول خلق مسخرو او دا پیریانوم دا غنی ریدو او دا انسانانوم دا غد بچائی لاندی او دا حوام دا غد بچائی لاندی او سیلی دا طول دا دی دلاس دا دی خبرو دلاس او دا غد تا سن پتی کڑی بس بیالا نو بس پا خلکو کی مشہور شوا چی سلیمان علیہ السلام و عیاد باللہ غصو آغا جادو گرو زکر چی دا کتابو نوی دا غا پراتی دی شیطان و تا دا خبر وروا چو نو کل چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم راغ واللہ والا قرآن ورکو نو دی قرآن اگر کتاب دا اللہ شاہ تا گزارکو ہم پاک جادو پسی روانو کم جادو چی سلیمان علیہ السلام دا خلکو نراغستا و پٹ کردے ہو بیا مشہور شوی سلیمان علیہ السلام جادو گردے و ریاض بلد عبداللہ ابن عباس نے روایت نقل دے
چې د آصف ابن برخیا د تذکره براشي سورة النمل کې چې دې د سليمان عليه السلام کاتب د بلی کل کول او دته د الله اسم اعظم هغه معلوم او هغه به وي هر څه د سليمان عليه السلام په امر سره لیکل او بیا به دا د هغه د تخت او د هغه د کرسۍ لاندې به ښخول نو کله چې سليمان عليه السلام مړ شو شیطان راغی دغه لیکلې راوویستو او د هرو دوو کرخو په منځ کې پکې د جادو دا کیسې ورننویستې د هرو دوو کرخو په منځ کې د جادو او د کفر دا خبرې پکې ورننویستې او دی وی هذا الذي كان سليمان يعمل به دا هغه خبرې دي چې سليمان عليه السلام به پرې عمل کوه بس خلق به دغه لار پسې روان شو نو ځکه یهودو کې والعیاذ بالله مشهوره دا وه چې دا جادو موږ ته وي چا خوړلی دی دا وی موږ ته سليمان عليه السلام خوړلی او موږ د هغه په لار روان الله وی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان او دوی روان شو پاغ سپسی چل وستل بشیطانانو على ملك سليمان پا زمان دا باچا حید سليمان علیه السلام کی على ملك سليمان یعنی مانا على عهد سليمان دا سليمان علیه السلام پا زمانه کی خدا مسئله یاد کی دا دی دا مطلب ندی چی دا جادو دا سليمان علیه السلام پا وقت کی راوته دا جادو دا مخ کی نموجود دا مخ کی نپوخانو امتونو کم جادو دا خو صرف پا دی زمانه کی مشهور شیو پا دی زمانه کی مشهور شیو او اللہ سبحانه و تعالی دا موسیٰ علیہ السلام و دا جادوگران مقابلہ نا دا ذکر کردی سا او دا سی نوری باز واقعی دلالت کئی پا دی بانی جی جادو دا دا مخ کنو خو پا دا زمانہ کی مشہور شیو واتبعو ما تکلو الشیطین علی ملک سلیمان امام ابن جریر ویوی علی پا معنی دا فی سر رازی پا ربی کی کرنا کلو دلتا پا معنی دا فی نو تکلو فی ملک سلیمان دوی روان شو پا آغا سب سی چی شیطانانو بلوستل پا باچاہی دا سلیمان علیہ السلام کی پا زمانہ دا آغا باچاہی کی او حق دین تی پاتشو اللہ وی وما کفر سلیمان او کفر نو کڑے سلیمان علیہ السلام تا دلیل دے دا آغا خلقو چی سو کوئی چی جادو چی دے آغا سے دے کفر دے اللہ دی سوئنوی چی جادو سلیمان علیہ السلام نو کڑے اللہ وی سلیمان علیہ السلام کفر نو کڑے نو دا کفر چا کڑے دے ولیکن الشیاطین کفرو مگر شیطانانو کفر کڑے یعلمون الناس السحر چی خودو بے خلقو تجادو شیطانانو کفر کرده ده ولیکن شیاطین کفر سلیمان علیہ السلام کفر نده کرده پیغمبران چاہتا جادو نخی جادو دیکھ خو اکثر اغا خبری چی اغا ده کفر خبری دیکھ ده علم الغیب دعوی پا دیکھ ناروا خبری پا دیکھ ده شریعت خلاب کارونی نو جادوگران او پا انبیاءو کی ده زمکی و ده اسمان فرق تی جادوگران شیطانان دی جادوگران بیدین خلق دی انبیاء اولیاء اللہ دی بیا نیکان خلق چرا انبیاء پا نقش قدم روانی اگویم دا جادو دی قصون ازان لری سیتی جادو کوڑ منتر دا بیدین خلقو کار دی دیندار خلق دا کارون نک نو اللہ دیزی که دفاعو کرد سلیمان علیہ السلام چی دا یهود بے ادبا دا گستاخ دا سلیمان علیہ السلام دی اگر دا کفر ندے کرے دا خو شیطانانو کفر کرے و کفر دا بوی دو چی خلکو تبے سکھو خلکو تبے جادو ہو وضاحت مخیوشو چی بس طریقہ بانی دوی خلکو تا دا خبری را تازہ کرے وما انزل علی الملکین او اگر سچی نازل کرے شویو پا دو ملائکو باندی
ببابل فبابل خاركي هاروت وماروت چه هاروت وماروتو دي آيات پا توجيه كي دا مفسرينو تفسيري خبري دلت او دا آيات تحل كولو دا پاراغوي کوشش کرده ده يو قول اغدا ده وما انزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما دا نافيه يعني نفي ده او نده نازل شوه پا دو ملائكو بانده يو ترجمه داشو نو وما انزل على الملكين چه كلمه ويو چه نده نازل شوه پا دو ملائكو بانده معنى ده چه دي يهودو بنسبت ده دي جادو كو چا تا ملائكو تا نو الله باقوم جادو نو نازل شوه لكا بعضو آثارو كده سنزي چه دوی بوي چه جبريل و ميكائيل و ويدو خلقو تجادو خي الله وينا باقوين ونازل شيء نبيا بديس ترجمه كو بباب الى هاروت وماروت ويددي تعلق ددي سرده ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس نترجمه ديس شوية مطلب دا شو چه شيطانانو كفر کرو چه خوب خلقو تجادو ببابل ببابل خاركي او دا دو شيطانانو دا يونم هاروت و دا بلنم ماروت یو تفسیر دادی خو اکثر سلف چی دی دین مشران دا گوی تفسیر دادی چی دا وما چی را دا موصول دا سنگ ترجمه چی موکر دا قشاند وما کفر سلیمان ولیکن الشیطین کفرو یعلمون الناس السحر وما انزل على الملکی او هاگا سچی نازل کرشی دانا چی او ندی نازل کرشی او هاگا سچی نازل کرشی و پا دو ملائکو باندی ببابل بابل خار کی دا پیراک کیو خارو یو ملک نمو حاروت دا بل نمو ماروت چی دا دو ملائکو اللہ را لگلی دا دید پارو چی دی خلقو بان امتحانو کی نو دوی سر جادو دوی سر سو جادو شیطانانو خلقو تا جادو خوالو دا کفر کرو اللہ دا دو ملائک را لگلیو نیکان خلقو دیو نم حاروت دا بل ماروتو ملائک طول چی دی دا نیکان خلق تھی ادی بارے کی باز کسی خلق ذکر کئی ہو اسرائیلی روایت ناغستی ہو ای کی بیدبی گستاخی وی اللہ ارز ملائکو تووی چی دا ستا دا بندگان دیر گناو نا کئی چی دا ولی وی اللہ پا دا دورا کس کرو حاروتا و ماروتا و بدوی کی خواہشات وروا چاو نبی دوی پا یو جنی باندی مہین شو اگے و لبے شراب ورکڑو دا پالتو کسی ذکر کئی و دا اگه دلا صدوی که بیدینی را لیو دا بعض زقو حیران شم دی بعضو خلکو تا یعنی مقصد صرف پانه دا کولی او یا دا بیان اگه وقت پورا کولی دیتا نگوری چه زما دا الفاظ دا قرآن و حدیث کشتی او کنا دا سینه زما پا دی الفاظو که دا پیغمبرانو گستاخی دا سینه دا نیکانو خلکو گستاخی بکی خوچی سه مخی ترازی اگه بیانه تور تکی بسی گرزی تور تکی چی سلی کلی شیوی دے بیانی او چی سی اوری دلی اگا بیانی تحقیق پل نہیں دانا نو دا خبر کمزوری دا خن نیکان خلقو بابل خار تا اللہ را لگلیو او دا امتحانو دا امتحانو خلق براتلو دا دوی نبی جادوی ازدکو یعنی کسوک دا ہوئی چی دا ولی او اللہ دا جادو نا منع کرده دا ہوئی چی جادو کفر دا بیدا دو ملائک کرا لگلی دی چی خلق تی جادو ازده کی نو دا دی پا منز کسا تزاد شتی نا استزاد نشتی لکه سنگ چا اللہ سبحانه و تعالی ابلیس پر خود دیده گرزی را گرزی دا ابلیس اللہ پا آغا ورزم ختمه ولشو بکم ورز چی سجده نوالا گول دیتا امتحان وی دا اللہ او دا گناونا دا فحاشی دا بیدینی دا بیدتیان دا مشرکان دا کافران دا طول پا دی دنیا کی دینو امتحان روان دی دا اللہ پا ہر کار کی حکمتی نو دا دو ملائک را لگلیو بطور امتحان چی دی خلکو پتاو لگی جرا سم رو بو کی دی لکا اللہ سخت راولی مصیبتون راولی پا یو مومن بندی چی رد دا ایمان پتاو لگی نو دا ملائکم اللہ دا دی دا پار را لگلیو چیر دی خلقو پتاو لگی چی دی خلقو ایمان سمر اوبو کی دی چیر دوی نیل جادو ازدکی او کنی ازدکی او دا دی یونم حاروتو او دا بلنم اغا ماروتو او مشهور تفسیرم دقا دی
چې دا دوه ملایکو هغه تفسیر دومره مشهور نه دی چې دا شیطانان وو خلکو ته جادو خو نه دا دوه ملایکو وما يعلمان من احد او هغوی به تعلیم نه ورکوه هیچا ته حتى يقولا انما نحن فتنه تر دې چې وبه وي یقینا موږ ستاسو دپاره امتحان یو. هاروت او ماروت ملائک دي د انسانانو په شکل کې موږ وی امتحانان راکوشي وو نو دې خلکو ته به یې ښه صفا خبره کوله چې دا جادو زموږ نه مه زده کوئ موږ څه یو موږ امتحان یو ستاسو دپاره نو حجت قایم شو اوس که د دې نه بعد څوک زده کوي خو به خپله مرضي زده کوي ګنې هغوی به ښه واضح خبره وکړه انما نحن فتنه مخکې الله وایي فلا تکفر نو کفر مه کوئ ښه صفا ورته وایي دې څه ورته هم نه دي ویلي چې ګناه مه کوئ څه مه کوئ کفر مه کوئ چې بیا هم یو سړی رالږي او کوي یې نو الله انسان لم اختیار ورکړی دی عقل یې ولا ورکړی دی او په هغې بیا رانیسي او دا مناسب دی دې سره چې دا ملایکو وایي چې اوس دا خبره د دقې سره مناسب دی چې یعنې دوی به خلکو ته وایي چې زموږ نه جادو مه زده کوئ انما نحن فتنه موږ امتحان فلا تکفر نو کفر مه کوئ فيتعلمون منهما نو دوی به زده کوو د دغه دو ملایکونا ما يفرقون به بين المرء وزوجه هغه څه چې بیلتون به یې راوستو په هغې سره په منځ د سړي او د ښځه د هغه کې جادو به یې زده کړو نو په هغې سره به یې د ښځې او د خاوند په منځ کې بیلتون او جدایي راوسته د جادو په باره کې تفصیلي خبرې هغه موږ په عامو درسونو کې کړي دي خصوصا د عقیدې چې کوم درسونه دي او هلته موږ هغه نصوص او هغه وعید بیان کړي چې هغه کوم حدیثونو کې راغلي دي. رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې عبدالله بن مسعود روایت ته من اتى کاهنا او ساحرا فصدقه بما يقول فقد كفر بما انزل على محمد څوک چې په یو جادوګر کاهن پالګر کوډګر نجومي دوی پسې ورغی او تپوس یې ترې وکړو خبره یې ولې رښتیا ومنله نو ده د قرآن نه انکار وکړو. انکار یې د دې څه وکړو چې قرآن کې دا دي چې قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله چې ځمکه او اسمانونو غیب دا صرف الله ته معلوم دی او چې کله ده وایي چې او دا جادوګر رښتیا وایي نو تکذیب د څه شي وکړو د قرآن د دغه آیت هلته الله وایي چې غیب صرف زما سره دی او دی وایي چې نه غیب د دې جادوګر د دې کوډګر سره هم هغه شتي. یو حدیث کې دی سره دی چې څوک په کاهن جادوګر کوډګر پسې ورشي لم تقبل له صلاة 40 ليله سلویخ شپې الله رده مونځ نه قبلی دا هغه دی چې صرف تپوس لتلی دی تصدیق نه کوي صرف اسې ورغلی دی تپوس له سلویخ ورځې رده مونځ نه قبلیږي او چې رښتینی ومني نو دې سره خدای کافر کیږي. او دا مسله زموږ په دې علاقو کې او زموږ په دې پښتنو کې بلکې په دې ملکونو کې دغه خواوشا دی چې دي دغه ځای کې دا مسله عامه ده او دا خلک ورمات دي په کوډګرو پسې او په جادوګرو پسې د الله نه ویرېږي دا معمولي خبره نه ده خالی ورتک ستا هلته څلوېښت شپې دې مونځ نه قبلېږي او چې بیا مني چې او دا خبرې هم رښتیا دي دا خو کفر دی ځکه چې جادوګر دغه مرتبې ته هغه وخته پورې نه رسي چې څو پورې کفر نه یې کړی او شیطان د ده هسې مرسته نه کوي چې څو پورې ده د شیطان منلی نه وي نو شیطان په ده باندې کفر وکړي بیا ورته بیا ورسره مرسته کوي او منډې ورسره وایي نو د ده سره شیطانان ملګري شوي د شیطانان خو هسې چاته نه مسخر کیږي خو داسې چل کړی د هغوی دپاره ځکه یو جادوګر یې نیولی و یو وخت کې نو هغه تپوس یې ترې کوو
چی دا تا سنگ دا کار کرده و سنگ دی شروع کرده ناگوی چی دا شیطانان و پمرست ما دا کار کو پیریان او اغوی ما تا دا ویلو چی تا دا قرآن کریم دا مصحف روال دی که بسولیو که دی تار وروا چه و داو بیا دا باتروم او دا گندگی دا فلش چی کم دی که بزورن ساتی نو داگه نباد اغوی و سر بیا مرست شروع کرده بازو تا دا ویلی دی چی تا سووی چی لکه اسی دی سووی چی دا پلانه منز نیشتی دا سی دروغ دی بس یو والا خبر دا نور خسنی دی دی سووی چی لکه دا مازیگر دا منز بشریت کی نیشتی نسی جل بوشی کافر کئیه چی سوک داوی چی مازیگر منز نیشتی دی سر خودی کافر کی او دا سی نور دا کفر کارونو تاو خی نو بیا و سر اقوی سی شروع کی بیا و سر مرست شروع کی نو دے دا پیریان و دا شیطانان و بلی جال کرا ٹنگ کرے او چی دا سڑے کل ورسی دا گتر ربتا نو آبا توی خا آرالی نن خوری دا پلار سر خبر دی روالا ولی آبا ایران شی جیر دتا سر پتا لگی دل نو دا دا سرم پیریان دی او دا هر انسان سر و شیطان شتی دوی علت خبر ورکی آگلا او اگر خبر ور کی دگا کوڑگر لے دگا خبیس جادو گر لے اگر بے دا خبری دا تب ہے او زکر دا یاد کی دا غیب نی دی گو رہے دا غیب و علم نی جادو گر کوڑگر پرونی خبر تا تا کی چی دا شیوی و دیسی شیوی و دا دا دب علا پتہ لگی چی داوی چی سباب سکی دا دا غیب و علم تی زکر چی اکو یوکار شوی دے شیطان لیدلے دے پیریان لیدلے دے خلکو لیدلے و تی خبر دیو غیب خوب اہو غیب پاتی نشو اہو غیب پا نسبت داگا چا دا پارا بھی جی چاری دلے نہیں غیب خدا چی دیر سبا علم ہوئی چی سبا بسکی او زکر دا مسلمانانو یو خلیفہ بارک رازی چی او جادوگر لگیا و دی خلکو تا دکا قسی کولی تا بدیسی و آگا بدیسی و دے بدیسی نو اگر او گختو خپل مجلس تا خواه ورطوی تاثر دا علم دا ویاو منگ سر جی دا که علم دا نوی زمان جون باوگه دی کستا دا باوگه دی ناغوی جی زمان دا جون بستا دی نوگه دی اوی خواهوی تور روڑی او تور روڑ بازی تی اغا سر وو وی کده تا پرشتی اپتو یا دا با اسما تویلو جی لکسات بعد با تا زمان سر ووی دا دا غیب و دعوی کئی دوی دا دا روغ جن دی غیب در اللہ پا خاصیاتو کی دے نو دا دی قسون ازان لری ساتل پکار دے اکثر دا کورونا چگڑ وڑ دی او دا خزر خاون دا رشتی نو پا دی کم دا قسی روانی تی او زکا دلتا او گورا اللہ وی دوی ازدکی دا دیدوارونا آغا سا چی پاقی سر جدائی راولی دا خزر و دا خاون با منس کی یعنی نور نقصاناتون دی خو اللہ دا نقصان اول ذکر کو دیکھے چھے غٹ نقصان غٹ احتمام دے شیطان پا دے باندی دے چھے خز و خاون دا جدیش او زکا حدیث کی رازی پس ای مسلم کشتی جابر رضی اللہ عنہ روایت تے چھے ان شیطان لیضع عرشه علی الماء شیطان دا خپل تخت پوبو باندی کی دی او بیا ڈلی ڈلی شیطانان ولی گی دا کار دا پار دا کشران ولی گی مشر ناسی ابلیس نو دا کشران ولی گی نوی نیجدی دتا پا مقام و مرتبہ کی آگا سو کی اعظموهم عندہو فتنہ چی آگا فتنہ او خلق دیر گڑ وڈ کری نو چی سوم ردوی خلق گڑ وڈ کی دوم ردوی دکا مشر شیطان تا نیجدیش نوی یو راشی ورتوی چی ما زلتو بی فلان زب پلانی پور انخطه اوما انخطه اوما انخطه اوما تردی چه اگه بیا دووی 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 یعنی گناونه می پیو کن نو ابلیس و توی لا والله ما صنعت شیع آیستیم ندی کرد ایسی اخبال صفتو نکی نو بیا یوراشی ورتوی چه ما ترکتو حتی فرقتو بینه و بین اهلی ما گوره نپری خودو زخو پور انخطه اوما دا آگا وقت پوری چه اگه خزا و خاون می جدا کرو نو اگه زان تیرا نجدی کی فیقربوہو زان تیرا نجدی کی ویلتزیموہو غالا ولور کی ویٹا پی پملا باندی وی نعم انتا صحیح کرتاوکو
نو ده شیطان غد کوشی شی و اغا داده چی زمان ده کورونا ده گد ورد شی و ده خز و ده خواهن ده رشته کمزوری شی او ده خز و ده خواهن رشته اله کمزوری کیگی چی کلا دوی ده دین نا او ده یو بل ده حقوق و ننه خبر او چی خبری که جوی زمان ترور ده اغی کودی کدی او سو کوی زمان نیا کدی دی او سو کوی زمان خور کدی دی او تو ده کسی روانه ده بیدینی ده خبری دی هر طرف تا کودی دی و منتری دی اغا پلانی وی سخت کودگره ده اغی بدا کار کرده او کئی ده خزی ده خزی کئی زی گرزی پا دی قصو پسی نو ده دینه خبر کئی او تاسو تیم خبرو سیده معمولی خبر مگنی گوره کفر دیده او بیا دیده پارا کودی کول چی یو خز خوان جدایشی یا رور در رور نجدایشی یا مور پلار در بچونه در سمر لوی ظلم دی او چی کم سره دا کارو کیست او سخیل لجره در بخپل جون اگه پسو کونی دا یاده کا الجزاء من جنس العمل بدله چی اللہ چالا ورکی کنه دا عمل نو دیسی بدله ولی ورکی لکسن چی ده دا عملی چی کل تکو شیش که چی دو مسلمانان جدایشی او مور پلار د بچون جدایشی او خز خوان جدایشی او رور رو جدایشی ستا پا جون که به هم برکت او خوشحالی نی در درزلی کل در کوما او چی کل تا کوشیشو که چی تا بل مسلمان جون برابرش رب العالمین ستا دا جون برابره او چی سمر دا خیر سوچ دا بل مسلمان دا پارا که اللہ تاثر اقشان که او سمر چی دا شر سوچ دا بل مسلمان دا پارا که اقشان اللہ تاثر که اللہ تاثر ظلم نکه دست اخپل کردار ده اخپل عمل دید نو اللہ دلتا دوی ده نقصان ذکر کرده که چی ده دوی که غلط نقصان ده وما هم بضارین به من احد او نو دوی ضرر ورکون کی پاگی سرهی چاہتا الا بی اذن اللہ مگر پا حکم دا اللہ سر دیزی که دو مسئلی یادی کئی یو دا جادو اثر کئی او دا جادو حقیقت شتی او گمراہ فرقہ دا معتزلہ و دا پخانہ کوئی منکر دی دینا او زمان پا دی ملکونو کی هم باز شتی باز زانت توحیدیان و یو سوک زانت عثمانیان و یو سوک زانت جماعت المسلمین و یو چار دی او قسم قسم نمونہ و فرقی دالتا ہر سمیلہوی گیا لتی ناغوی دینا منکر دی وی جادو اثر دانشتی نو پا او بانی رد کول اسان دی یو دا دلیل دی چی دوی ازدکی دا دوی نا آغا سا چی پا آغی سرا خز و خوان جدا کی نو چی اثری نکولا نو بیا خز و خوان دا نجدا کی بلدہ چی سورة الفلق کی اللہ منگتا دا خبر زکر کردی دا ومن شر النفاثات في العقد يعني تب پناني سي پالا پوري دا آغا زنانونا چا آغا جادوگراني دي کوڑگري دي او پا غوٹو کی پوکی کئی نو کچر تا دي کی اثر نوے نو بی اللہ منگتا دا خبر اولی خی بس فائدہ شو اخواسیم نقصان نوارک حدیثونو نم دا خبر خوازیح دا چی جادو اثر کئی دا دو یو غٹ اشکال دادے جا خلکو تے پیشکی جی تو جادو اثر کئی نو جادو خطا مؤثر حقیقی کو یعنی حقیقت کے اثر کون کے جادو دے او جادو نقصان ور کئی ذکر دوی دا بد نظر نم منکر دیوی نظر سنگ لگی دا کارون خدا اللہ دی خدا کم علم جاہلان دی پا دینی دی پودلتا اللہ دا گئی وضاحت کی وما هم بضارین بیهی من احد الا بإذن اللہ دوی نقصان نیشی ورکولا مگر پا اجازت دا اللہ نو دا جادو چی کل اثر کئی دا دا آغا وقت پوری نیشی کولی چی سو پوری اللہ اجازت پکی نئی او دا اللہ اذن پکی نئی نو دیکی کفر و شرک دا کمزی نران مو خدا نیدی ویلی چی جادو پا خپل دا کار کئی دا جادو چی اثر کئی نو دا دا اللہ پا اذن سرکی او پا دیرو خلقو بانی جادوگرانو جادو کلی دا واسری بین دے کلی کنا نو بیا دلتا اولی بیا سر ونکو اللہ نو گوخت دی او دلتا اثرو دا خبر دا اوی کمزوری دا اوی چی بد نظر سڑے بیماری
من دا نوایو چې دا بد نظر په دې کې په خپل دا زور شتي چې د بغیر د اجازت نه د الله نه سړی نه جوړه کوي نه په اجازت د الله سره دا کار کوي خو سبب یې څه شي هغه دغه بد نظر شي نو دا خبره د هغوی کمزور ده او بیا به رانه خبره اوږده شي خو خلاصه دا ده چې جادو اثر کوي په اذن په اذن د الله سره بیا دوی وایي چې موسی علیه السلام چې کله دغه امساګانې ولید او دا پړي ولید نو الله وایي چې یخیلو الیه هغه ته په خیال کې دا راتله چې دا پړي او امساګانې ګرځي وي خیال کې ورته راتله نو ته څنګه وایي چې جادو حقیقت ته اثر کوي دا خو هسي خیالي خبرې دي نو د دې جواب دا دی دا خیال کې چې راتله داسې شی و دا خو جادو دی کنه چې هغه ته په خیال کې دسې راتله او هغه ته ښکارېدو دسې چې دا امسا مار دی او پړی مار دی دا جادو دی کنه بله دا چې د جادو قسمونه دي بعض قسم جادو هغه دی چې هغه په خیالاتو باندې اثر کوي نو هلته ځکه دا خبره ذکر شوې ده نو د دوی سره په دې څه دلیل نشته یو ورځ یو کس راغلی او ما سره ناست ویل ته مخکې خبره ماسپخین راغلی او یو کس راپسې راوسته او دا او دا غټ ملا ده او دا دسې ده او دا دې ډېرې خبرې کوي چې جادو نشته او پلانې شی نشته جدي نه راغلی نو هغه د څو کاله ذکر کړو چې لستی که دولستی و مانوس هیر دي چې زما دومره وخوښ شو زه دلته په دې امامانو پسې زه په حرم کې مونځ نه کوم په امامانو پسې ټول کافران دي نو هغه بیا دې خبرو کې لګیا شو چې لګیا شو ما ورسره دا بحث شروع کړو نو هغه سره نور هېڅ خبرې نه وي صرف دقیقې یوه خبره را ټینګه کړې وه چې جادو اثر کوي نو دا خو ته له الله سره شریک پیدا کړو او چې له الله سره د شریک پیدا کړو تا شرک وکړو تا کفر دقیقې یوه خبره را ټینګه کړې وه بس او د امامان د جوماتونو د وایي ټول کافران دي څنګه کافران دي وایي دوی تنخواه لري او الله وایي چې زما په دین باندې پیسې مالې د دې د لاسه دوی کافران دي او د دجال نه منکرو دجال مجال نشته وي داسې پالتو قیسې دي ولیعاذ بالله ولې وایي دجال چې به کوم کارونه کوي دا خو د الله دي اوس دا جاهلان نه دي پوه په دې مسله باندې یعنی ما ورته وویل ما ته د عیسی علیه السلام معجزې مني چې هغه به دا مړي را ژوندي کول او بیمار به ورسره ښه کېده مني ته ویاو نو بیا خو ته هم کافر یې ځکه چې مړي را ژوندي کول دا خو د الله کار نو دا طاقت خو الله ورکړی نو ما سې ویلي چې دجال له چاله طاقت ورکړی دا به الله ورکړی امتحان دی کنه چې کله یو سړی علم ورسره نه وي کنه د ده خبرې ته سوچ نه وي ګډې وړې وایي هغه موږ یو څو ګنټې خبرې وکړې خو هغه سره څه علم نه و او خبرې د هغه سړي سره مزه کوي چې د هغه سره علم وي اګر که ګمراه وي دا تجربه زموږ شوې ده الحمدلله چې ګمراه سړي سره علم وي د سره خبرې مزه کوي ځکه چې د سره خپل استدلالات وي خپلې خبرې نو سړی ورسره خبرې بس کوي نو سړي له مزه ورکوي اوس هسې هغه ته ناست یي او هغه خپل یو ګردان یاد کړی دی او هسې دماغ د رابهېږي تاسو ته ما ویلي زموږ یو ملګری هچې دې کراچۍ کې یو کس سره بس شروع کړی په دې چې د یا محمد ویل دا غیر الله ته چیغې وهل دي او رسول الله سلم مړ دی نه اوري زموږ دا خبرې نو یې ما ورته په دې باندې یو اوږد تقریر وکړو دلایل او بحث او دغه او هغه دا پټکې مټکې ما چول او برابر نو یې ما چې کېدی شي دې سره به دلایل نو چې راول نه پي زه را خپل دلایل ور واچوم نو دې دې پکې بیا لګیږي نو چې کله خبرې ختمې شوې دي صوفیانو کې بس داسې دي دی بریلیانو کې داسې د شکل نه ډېر مزېدار وي ښکلی پټکې او ډېر سړی چې ویني سړی ته متاثره کېږي سخت داسې پکې سپین پټکې را بعد چولې بازو شین ښه مزېدار ده بعض کارونه یعنی حق ته به حق وایي بعض کارونه د هغوی ډېر مزېدار دي یې سوچه ګیرې خیال ساتي ګیرې سوچه یي پینسې بره ساتلي نو دم دې ته کتلي چې یاره دا سړی کېدي چې د مولا به یې ګډ نو ده ورته دا دلایل پیش کول او یو شی او بل شی بیا چې د هغه نمبر راغلی وایي ته څه وې چې دا څنګه روا دی ځه نو هغه ورته وایي په دې ټریلو په دې ټرکونو کې شاته لیکلی دا خو په ټریلو هم لیکلی یا محمد
ناغه وی بیا زخه پو بجاسی میزان ستړی کو نو کله کله سړی سره سړی باس خپل باس باندې خپوی پاک ټیم زهی شي اسی نو داغه سره سره خبرې نه وی ګډي وډي ویلې اسی او الحمدلله دا مسله د قران او د حدیث نه ثابت لري چې جادو اثر کوي په اذن په اذن د الله سره چې الله ونه غواړي نو بیا اثر نه کوي ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم او دوی بس دکول اغس چی زرر بے ورکو دوی تا و فائد بین ورکو لدوی تا بلکل بکی فائد نیشتی نو اللہ کوئی فائد بکی نیشتی فائدہ بہنے ورکو لے فائدہ بکیشتی کی نیشتی یو جواب دا دے یو جواب دا دے چی دوی لبے ضرر ورکو لے تعلمون ما یا درم ضرر پسکیو پا دین کی کبا دنیا کی دین کی ولا انفاهم فائدہ ورکو لے ورکو لے دین کی فائدہ ورکو دا بل جواب دے او یو جواب دے رو چی کم ہوئی چی کم فائدی چی دوی تا ملاو شوئی دی دا فائدی دا دغا ضرر پا مقابلہ کیسے معمولی شاید وقتی طور فائدی دینا اسے فائدہ نشوا چی اسڑے پی ہمیشہ جہنمی کی گی او دا اسلام نے پیوزی او دا اللہ پی دشمن کی گی دا دے پا مقابل کی بتا کم فائدہ ذکر کی سب فائدہ تا ذکر کولے شاید نیشی ذکر کولے دیر دا مسئلہ رہو تی جادو چی دے دا سراسر سراسر نقصان دے ذکر چا اللہ ویتعلمون ما یضرهم ولا ینفعهم ولقد علیمو لمن اشتراه او یقینا دوی پویدل خامخا چاچی واغست جادو ما له فی الاخرات من خلاق نو نبی اگل را پاخرت کی سبرخان یهودو تا بخپل دی خبری پتاو نو دوی تا سنگ پتاو لگی که دی شیخ کل جواب دی دکه چی وی ملائکو بوی حاروت و ماروت چی انما نحنو فتنه فلا تکفر کفر مکو دکه شان دا دوی پا کتابونه کم دا جادونه من را گره اولی سلیمان علیہ السلام بخلق دا جادونه نمونه کول مکی باسو شو که سلیمان علیہ السلام بخلق دا جادونه منا کول کن نو دوی تا پخپل پتاو چی سوک دا جادو والی ما لہو فی الاخرت من خلاق او دا خلاق مانا عبداللہ ابن عباس وی ما لہو من نصیب یعنی پا آخرت کی سبرخا نشتی او امام حسن بصری وی لیس لہو دین مانے دارے چی دا اس دین نشتی دا جادوگر پا آخرت کی اس برخا نشتی سکر گورا بعض روایتونو که دار ازی چی ده جادوگر سزا اگه گزار ده توری ده ده جادوگر سزا اگه گزار ده توری ده او بجالا ابن عبدا اگه ده خبره که چی عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ بخپل دور خلافت که ده خپل امراو تا و امیرانو تا ده خبره لی کلی و چی کمزی که جادوگر او جادوگر ده تمیلاو شون وجنه ایه نو منگا بیا دری جادوگران وجه لیو او دقشان ام المؤمنین حفصه رضی اللہ عنها داگی بارکی رازی چی داگی او گاوندی و او پا اگی بانی جادو کرو نو اگی پی بیا امرو کنو اگی وجلیشی و او امام احمد بن حنبل رحمه اللہوی چی دا دری صحابه کرامو ندیسی روایت نقل دی چی اگوی اجازت ورکڑ دی دا جادوگر دا قتل ببارکی او یو روایت کی دیسی رازی حد الساحری ضربه بالسیف دا جادوگر سزا دا دے وحل پس سرا پتوری سرا یعنی وجل وجہ داری چی ردن اقصان اگر دیر تھی عقیدہ دا خلق و خرابی مال دا خلق و خرابی عزتون دا خلق و خرابی کورون و رانی معاشرت تباہ و برباد کئی خباست پا کدیر زیاد تی وزا که سزا پا شرط کی داد ورسر دا یاده کئی سمر حدود چیزی کر کی گی قصاص حد
شریعت کی چیو مقدر او معلوم سزائی چی مثال کے چا زنا وکڑا وادی دے برا جم کی وادی نی دا سزا داد دا غل سزا اغا داد دا مرتد سزا اغا داد چی مونز نکی بالکل قطعا دا سزا داد جادوگر سزا داد دا طول کارونا دا دی نافذول دا دا حاکم وقت کار دے دی دی نافذول دا چا کار دے حاکم وقت دا مسئلہ یادکے دا زمان استا کار ندے جی تور روال وزگرز ولی فساد دیری فساد دیری او دا فائدہ دے کہ سلفو بدا خبر کولا وی دا اللہ پا نعمتونو کی یو لوی نعمت اگا باچا دے دا باچا نی دا گرو چت نعمت دے ولی کچر تا دا باچایان نوے ذکر شریعت ہوئی دا باچا بسکے اطاعت بکے چی سو پوری خبر دا شریعت خلاف نی ذکر چی سو پوری باچایی نو دا خلق کانٹرولی را جمعی کدا هر چا هر رائی دا خو پا جیب کے اسر پرتا دا کدا هر چا هر رائی دا بسکی دا جیب کے پرتا دا زان سرے گرزو جیب کے کنے التا باچا دے دا غفی سلے چلی گی دا اگا حکم چلی گی ملک کانٹرول دے ملک راٹین دے وہ ساستا سوچو گی کہ دنیا بغیر دے باچائے انہوں سم غوغا باو قتلون باوے ڈاکی باوے سب وینی بتوئی دے چا بے مخنیوے کولے یہ اکس دا کار کولے شو تہ باچا کولے شو حاکم وقتی کولے شو نو کچر تا دا سزاگانی منگر اولو گو خلکو لیورکو نو پیو بلبانی با دعوه کو چی دکی دا کار دا وجنه نا دا خوش یو سڑا جادوگر ده دا قاضی مخیطب بوئے کی گی پا دی با دلائل خوئے کی گی دا دنبا تحقیق کی گی دنبا تپوس کی گی دا خلکو ناو معلومات کی گی بیا با قاضی پا دی بانی سوچ کی دا گئی نباد با دا قرآن و حدیث پرانای کی یو فیصلہ سادی رئی او قاضی تا دا گئی اجازت حاکم وقت ور کرے دا غنی تا یو کس ہوئی نی تا تا یو کس ہوئی چی یرا پلانی علاقه کی یو کس تا جادوگر دے او تا جو بس توپک او تماچر آگست تا جسرا جادوگر دے بیا خو بخار اخبر دشمنی آنی باسی منگ تا سب پترک جرا جادوگر دے او کنے بلا خبر دا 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 حاکم نا دا قاضی نا دا مشر نا سکتا پوس نیشی کولے لکو اس یو خلیفہ راو لگی یو حاکم وقت راو لگی او سڑی دا سزا اور کی ختم حکوماو تا دا سزاگانی ورکو سبال خلق را پاسی زمانگ نتپوس کئی ناغ بلا دشمنی جوڑا شو تا سنگ زمان رور وجره بدا دسر دشمنی شو ابلوی تا زمان زوی سنگ وجره بدا غسر دشمنی شو روش دا باچه نسوب تپوس نیشی کوله نو دا حدود قائمه ول دا اللہ دا دین دا او قصاص نافذه ول دا رچا کرده دا دا حاکم وقت کرده بازرائشی اوی جی حاکم وقت در طول دنیا غم پسر بخبر سر راگستی حاکم وقتی وی ننافیزی چی ننافیزی اللہ بتی تپوس کی لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها اللہ ما ندا تپوس نکی چی پا دی علاقہ کی یو جادوگر و تاولی نمالکو زکی جدا زمان دا طاقت کار ندے لکو زتا استدا بیان کو اللہ ما ندا تپوس کی چی تاولی دین ندے بیان کرے دا با کی خود دا تا پوس گره اللہ مانا نکی چستا پا درسونو که پلانه او پلانه او پلانه که نستو او اغوی عمل نکو دا تا پوس اللہ مانا کی؟ نا زکی دا زمان پا طاقت کی نیدی چیزی سڑی روالم او نیغلاری تا روالم زکو بردسیب نیغلارو خیما نا اللہ مانگ ندی تا پوس نکی چیرا حاکم وقت دا سزا ور نکڑا او یو طول راو نیسا نا اللہ دیسی نکی او دا چراشی تا پوسنو که حاکم وقتی نمانی او دا بخبل موزو دست نکی تا دکا مسئلہ پریدا چی حاکم وقت ستا دا علاقی اگر چی کم دا یا مشر اگر حدود قائمه او کنن تا موز که کنکی تا تا پوستو کن تا اللہ پیجنی تا پیغمبر پیجن خوبا دی خبرو بسی بگرسی قانون دا دے دا سلف صالحین دا وقت نوالا دا وصف پوری قرآن و حدیث پرناکی چی دا شریعت دا حدود او قصاص او سزاگانی نافذول دا دا حاکم وقت او دا مشرانو کارت او کاغوی پاکی کوتاہی کئی
الله بدا غوينه تبوس كي دا نور خلق بك الله نرانيسي الا كده تشا وس رسي او دي حاكم تب خطر قيسر بخيست تري قيسر نصيحت كولي شي او الت رسيدي شي ها نو ده دپ زيم دادي چي دي حاكم تا نصيحتو كي او خبر او تو رسي چي ردي سي كول غواړي او دي سي كول نه غواړي حضور عام خلق الله بدين رانيسي عام خلق ندا كار كولي شي او نعام خلق رسي اغا حاكم وقت كيجي كم زكيون ولبئس ما شروا به انفسهم او خام خادر بد اغشي چي دوی خرس کړي دي پاغي سر زانونا خپل پس سر زان خرس کړو فجادو سر لكن امام ابن كثير وي استبدلوا به من السحر عوضا عن الايمان ایمان په بدله کې هغوی جادو اغېسته نو ځان یې خرڅ کړی په دغې سره د پیغمبر تابیداري خرڅ کړی د جادو یې اغېسته د قرآن تابیداري خرڅ کړی د جادو یې اغېسته د تورات تابیداري خرڅ کړی د جادو یې اغېسته لو كانوا يعلمون ارمان کدوی پوی دے خامخ لوی ولقد علموا ولقد علموا او دوی ته پته وه چې څوک جادو والي د په آخرت کې صبر برخه نشتي او دلته الله وي ارمان که دوی پوه دی علم سره عمل نه او چې علم د سره او عمل د سره نه وي نو دا داسې دی لکه علم چې ورسره نه وي ځکه چې د علم ثمره دا ده چې ته به عمل کې ته به ترقي کې په دین کې نو چې کله په دین کې ته ترقي نه کې او عمل نه کې نو دا په اصل کې دا علم تاسره لکه جنی دا جهل شو ولو انهم امنوا واتقوا او کچرته دوی ایمان راوړې وي او د الله نه یریدلی وي دا هم دلیل دی د هغه علماو وایي چې جادو کفر دی ځکه چې الله وایي کچرته دوی ایمان راوړې وي معنی دا جادو سره د دوی نه ایمان غتلی دی کچرت دوی ایمان را وړه او د الله نه یریدلی وې لمثوبه من عند الله خیر خامخه بدله د الله د طرف نه غوره و قمقلان اغوره بدله او اغوره ثوابونه او د الله رضا او غرسه پریخودو او جادوی واغست لو كانوا يعلمون ارمان کدوی پوی دے پا دی خبر بانی دوی نو پو چیرا بدلا آگا چیرا اللہ دا طرف نا دا آگا گورا دا دی سنا دا چی منگ تا با دنیا کی ملاوی کی او دا پا جادو بانی چیرا دوی کمی پیسی گٹلو یا دا جادو آگا عرضی فائدے وی دی هر سنا گورا آگا سوابونو کم چیرا اللہ سر دی اس دینا بعد اللہ سبحانه وتعالی یو ادب مؤمنانو ته بیانی او گستاخی د یهودو په کی ذکر کوي مخکې تیر شو چې دوی سلیمان علیه السلام ته سوي جادوګر بې ادبی کوله داغه گستاخی کوله اوس الله وایي چې دا گستاخ قوم د دوی د پوخانه د گستاخی کوي لګیا دي دوی زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم ډېرې گستاخیانې کړې دي يا أيها الذين آمنوا إيمان والو عبد الله بن مسعود بوي ويجي كلا اللوي يا أيها الذين آمنوا نغوغو تكيدي فإنه خير يأمر به أو شر ينهى عنه يا خورة خير خير ويا دي شر مناكي غوغو تكيدو دوكي يودا يا دي شر مناكي او یادت خیر خیی تا تا دا خبره که اللہ یایو لدین آمن الا دا که سڑے پا آغا کسانو کی زان نشماری دا آغا مرزی دا چی رزقو پا آغا که نیم آغا اللدین آمنو چی دی او که ایمانی سڑے دعوه کئی نو آغا با دا خبر پا توجو سراؤ دی لا تقولو رائنا موائی تکی درائنا
وقول انظرنا او يتكيد انظرنا واسمعوا او اوري. خلاصه دا ده دي يهود با چکل در رسول صلى الله عليه وسلم په مجلس کې خبري کولي نو په دې بعضو الفاظو باندې به د ژبې تاوالي راتاوالي مقصد پکې ګستاخي د رسول صلی الله علیه وسلم و. مقصد ګستاخي د رسول صلی الله علیه وسلم او کله به داسې الفاظ استعمالول چې دغه الفاظو به ښه معنم وه او بده بم وه لکه چېرته تی راټینګ کې چېرته دا ته څه وی نه جوي زموږ خو چې دا ښه معنم مراد او مقصد به د دوی هغه بله معنه وه کومه چې به غلطه وه. یو ټکی به صحابه کرامو خصوصا انصارو استعمالو چې کله به ورته رسول صلی الله علیه وسلم خبره وکړه نو دوی به وی راعینا. راعینا معنی صحیح ده چې د الله پیغمبر زموږ لحاظ وکړه زموږ خیال وساته دا خبره موږ ته بیا وکړه. دی کې څه شتي هېڅ نشته لکه یو سړی خبره وکړه تو ته جی لږ زموږ خیال پکې وساتئ دا خبره بیا وکړئ یعنې زه نه یم پوه شوی زما د پاره بیا وکړه هېڅ خبره نه. دی یهودو ته موقع ملاو شو چې راشه دوی خو د راعینا ټکی وایي نو موږ به د دې نه خپله فایده وایو. دوی به بیا دا راعینا وي او ژبه به ورسره لږه راښکوده راعینا راعینا او دا الله قرآن کې سورة النساء کې دا خبره ذکر کړې ده رابش ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ليا بألسنتهم كقولي بجبي مقصد دي جبو دا كقولي سو وطعنا في الدين چي بدي الدين باني لا أنت عانوك او دا رسول صلى الله عليه وسلم قستاخيوك دا دي دا پارا بدا جبو بديسي كقر راعينا ابو سريد دي سخكارشو چي دوية ماغا خبركي چي سوكي كي صحابه کرامی که اغوی راعینا و دویم دغه وی رسول الله صلی الله علیه و آله راعینا خو الله د دوی په حقیقت باندې او د دوی په خباست باندې چې په زړونو کې پروت وو الله پاکي باندې پوه. راعینا مطلب دا دی ای زمونږ شپنکیه رسول الله صلی الله علیه و آله ته شپنکیه نه معنی ایستا کار د ګډو بیزو ساتلو سره دی ته سره دین بیانې او یادا چې دا دغوی په جبه کې د یهودو په جبه کې دا کنزلو نو دوی به دا ټکی د دغه کنزلو په نیت باندې لکه د رسول صلی الله علیه وسلم خواله چې برالو نو سلام چې به اچو السلام علیکم السلام علیکم به نه وي السلام علیکم دې چې کوم دا یو ټکی دی لري کو نو السلام معنی چې مرګ دې پتا راشي. نو د دوی دا کار په دې الفاظو کې به ادبیانې او ګستاخیانې کولې نو الله دې چې مؤمنان منه کړو چې تاسو راعینا مه وایئ. د دې په ځای وایي انظرنا انظرنا معنی دا ده موږ ته وګوره موږ له لږ وخت راکړه زموږ لږ لحاظ وکړه موږ ته دا مسله بیا بیان کړه ټولې خبرې دې کړي. نو د انظرنا او د راعینا معنی یو شان ده خو راعینا لفظ په خیر کې استعمالیږي په شر کې استعمالېدی شروع شوي د یهودو طرف نه. انظرنا کې دغه قسمه شبهه اگر نشتی نو دغه ټکی راعینا ټکی بدل شو په انظور ناصر واسمعوا او واوري واوري معنی دا چې قبول کړئ دا خبره. ها دې ځینې دا مسله راوته او دا فائده چې مؤمن به مشابهت نه کوي د کافرانو سره او حدیث کې راځي ومن تشبه بقوم فهو منهم امام ابو داود راوړی څوک چې د کم قوم سره مشابهت کوي نو دی دا غوی نه دی. بله مسئله دی زینه داره وته دا لویه فایده ده چې کله ناکله به یو ناروا کار نه بندیږي ځکه کله ناکله به عفوا کله ناکله به یو روا کار پرېږدي ځکه چې هغه روا کار وسیله ده حرام ته. یعنی دې ځکه دې ټکي کې سحر شتي ولې پرېږدو دا خو صحیح شوه موږ وسیله ده حرام ته وسیله ده څه ته دا یو جواب کیدیش
زي موسيلة ده ست تاسولة ده يسوتي وسيلة ده رسول الله صلى الله عليه وسلم قستاخيتا نو دا غي دلاسا اغا رواتا كي اغا سشو اغا بنشو او زكا دا خبر ايادا كي چي علماوي اللفظ الموهوم اغا تكي چي اغي كي دير ماني رات لشي او خمانة تمرا وتشي او بد تمرا وتشي اغي استعمال با اغي استعمال بناكي چی بالکل دروازه بندش را قصه ختمش لکه نن سبا یو دا قصه را وتی دا شاعران چی او دا الله قرآن کی دا خبر ذکر کرده دی چی شاعران اکثر پا گمراهی سری و انهم یقولون ما لا يفعلون و دویاغ سوی چی سب کینه و اسی دا دوی خیالی خبری دیری دی شاعر دا شاعر کمال سی و خیارتوب سی چی دی یعنی دا اسمان سر خبری دا ونی سر خبری یو شیخ خبری نیشی کولی دا آقا پا جب دے خبر کئی دید راست دیر و خیاری او دا آقا تکڑ شاعران آقا وقت که اس پختانو کی لگ دیده شاعران لیکن ان سبا شاعرانم پا تیلی نجی سر و چتیلان دیدی پروتی او مولیانم دیر شوی دی او چی دی سیاست دارانم دیر شوی دی او بچی سکی دی بدا که پیس بکتی لائیو اشتارٹ کا تب کم سوا ہے کہ دین موجود دیسی شکل نا دین دا غصر برابری جو دین مسئلہ وچیڑا او کہ دیسی او دوٹا کہ شیر ویلہ شیوی تم شروع کہ شاعری کوا کہ سیاست کی دیسی یو چا تا طبیعت خڑی یو تم تب سیرہ کوا کہ تجارت خبر شیوی دا غباس پکی کوا اس معیار نشتی دا خبری سناشنا ملک تجابنگتا چی سدی بکیو کرو لگا سد سد شرط نشتی سد اگر نشتی چی یرا دے فن کے پا دے کے با خبر پلانے سڑے کئی آگے پا کی کولیشی دے پا کی کولیشی او ذرت عجیب دا ہوئے لگا او ذرا ہو لگم او پا یو جاہل کس میں ردو کو چی اگر دین پا بارکی خبری کئی او من بکڑیم دی ردو نو کوم جاکی چی دا علم دا کاری چی دا غلط غلطی خبری نشاندهیو کی چی دا غلط رو سو کی چی بیانی دے دا خبر دا جہل عجیب سر دا تزوگی ما چی باز را پاسی دا غب پا دفاع کی پا ما بندی برات کی او دیسے قوم تا بس ہے یعنی من خود قوم پا غم کی شریکو چی اے قوم ستاسو دا غب پلانے چی دا دین پا مسئلو کی گوتی ہوئی دے نپوئی گی پا دین بندی دا علم نلے کرے ادھا دا مسئلہ غلط ہے چه قوم ملتو زمان شکریہ دا کرده وی قوم راو لگی دو زمان خلاب شو چی تا زمان سڑی تسووی چی دین پویگی با دین بانده او دی غلط خبر اکی که دیو توی چی دی شاعر دا خبری غلطی دیو را پاسی ہوئی دا پختو ثقافت تی نمزمانه ما کچی خسم شاعری خوی کنیس اگر درانه شاعران اجوری خبری اگر مزیداری خبری فائدمنی خبری نو دا دنن سبا دا شاعران او بیا دا غریب دا شراب و دا جام ننوزی او دا زنانه و دا وصفونو نناوری کل دا زنانه بدن یاده او کل خیستالکان یاده او کل شراب یاده او کل دا دا میخانه کی بروتی دوی بل سکار نیشتی نو دام دیر شوی دی شاعران ماوی ما خبر دی پوری کولا چی شاعری درانه شاعری چی کما شاعران کئی دا دیر اخیاران خلقی چی شاعری دیر اوچت دماغ واری او دا نین سبا چی کما شاعری روان شویدن و تروانی و ماده توکتو تا ماده ونکتو شیر شو او خواک او سر چی کم ناسی واہ واہ و بیا واہ اسی گپی جور کلے شیر یو علم دی شیر و شیری یو درون علم دے قافیہ دا بحر دے عروض دی دا غٹا مسئلہ دی سمانے دے چی کڑپا ہوتا زان دقا جوڑا ہو اولا بیا اسر باز باسی چلو کی دی سی اسو کڑی بے لیکلی اسی عام خبری لیکلی اب بیا اسر بولی کہ دامی پتا دی کی اسو وہ لیکل لیکن دا غٹ شیر دے پتا دی کی اسو جوڑ کو عام خبری بے صرف منز کیولا فاصلہ ورکڑے فاصلہ ستوئی زی لکہ اس دا جملہ دا دیزی نا دیزی پورے دیسی چیلو کہ دا جملہ
په مز نیمه کې ومنس کې به خالی زی ور کې پای کې یو نقطه ولې شعر لیکلای شي مزا شعر او شاعری دا علم ډیر درونه علم ده خبره می دا کوله چې بعض شاعران هغه دي چې دسی الفاظ استعمال کی چې خلق به اعتراض کوي ظاهره کې هغه الفاظ غلط دي دی بیا وروسته څه پایانی کوي چې زما مطلب دا نه و زمان مطلب اغداو او مطلب اغداو او اغداو نو دا اولنا دیسی الفاظ ما استعمالا و چی دا غینا غلط ما نم روزی او دا غتیم روزی لاتا چی کما وی کنا غلط همی وی ولی دا دی بدیل الفاظ نیشتی منگ سر دیر شی دی دا غ پرید سیٹ دیکا چی سوال بیا سپاینی ورکے چی زمان مطلب دلتا داو زمان مطلب دلتا داو کلی خبر دا دا چی دا اول ندیس الفاظ پا شعری کی استعمال کا چی سوک دا بانی بدزن نشی او سوک دا بانی بدگمانی ونکی دا خبر منگ دیزی نیز دکڑا اللہ صحابه کرام خدا روغ تکی نمنکو سبکی نو خوالتا یهودو تی غلط فائدہ آغستا و اللہ منکرو وللکافرین عذاب علیم او دا کافرانو دا پار عذاب دے درناک مخی اللہ سبحانه وتعالی دا دوی اگا حسد ذکر کئی گور او دا خبر طول دا یهود و روان دنو مناسبتم دا قدر چی موضوع دا دوی دا ما یود الذین کفروا من اهل الكتاب نخوخی کافران دا کتاب والونا وللمشركين وند مشركاننا أن ينزل عليكم من خير دا خبرن چه نازل کرشی بتاسو باندی سخير من ربكم دا طرف دربستاسونا نا اهل كتاب دا خو خي او نا مشركان دا خو چه سخير دي منتم ملوش خير كي طول دين راگه اگر که مفسرین چی تفسیر کی بازوی خیر نمورا قرآن دے پیغمبر دے وحی دے اسلام خیر ہر خیر چی دا اللہ را طرف ندے یہودی زمانگ دا پارا نخواقی نصارای زمانگ دا پارا نخواقی مشرکان زمانگ دا پارا نخواقی اب ذکر سبحان اللہ گورا دا طول دا کفر دا ملتون مسلمان دا یہودی طول دا کفر ملتون ذکر چی دی طول تا خپتا دا چی دا ملت او دا دی ملت تا خرک دا پا حق جی حسد اغیر اغسطی دا غیر دلست موسر دشمن یعنیک واللہ یختص برحمته من یشا او اللہ خاص کئی پخپل رحمت سر چال رچی غواری اللہ دیتا خونی دا محتاج چی دا یہودو نبتا پوس کئی چی دا دا رحم زو پچاو کم او دا نبوت چال ورکم او پتاسو کی نبیرہ ولم کپا نورو خلقو کی اللہ دیتا خونہ دے محتاج نو دا اللہ خوخ دے چی بچا بانے خپل رحم را ورے واللہ ذو الفضل العظیم او اللہ خاوند مہربانی لوی دے گور اکثر دیسی دا اللہ دا رحمت باس سیوشی نو بیا پسی دا جملہ رازی واللہ ذو الفضل العظیم قرآن کی او اللہ خاون دلوی مہربانی دے ولی جواب مخ کہ اللہوی چی اللہ خاص کئی پخپل رحمت سر چال رچی اوال نو کی دیشی سوک دا ہوئی چی دا اللہ دا رحمت بجو دیسی لگ گونتا کی جو بازو خلقو لے خاص کئی نا جوابو شو چی نا واللہ ذو الفضل العظیم اللہ دلوی رحمت دلوی مہربانی خاون دے خدا مہربانی او دا رحمت آگا چالا ورکی چی آگا اہل دا دی رحمت و دا دی مہربانی دا دی دلسنی چی دا اللہ رحمت و مہربانی آگا محدود دا یا لگ دا والعیاذ باللہ آگا پراخا مہربانی والا جی خو اہل تا دا مہربانی ورکی چی لائقی پا آگا بندی رحم کی پا دی با اکتفاو کنز ستڑے مزگی دا زمان وم درس دا الحمدللہ نن نو ستڑے شم لگنو انشاءاللہ سبابا شروع کو دی یو سل سلورم نمبر آیتنا یو سل سلورم نمبر
يوصل شبقم بارك الله فيك. ده يوصل شبقم نمبر آيتنا بشروك وما ننسخ من آية أو ننسى. إذا كنت نسخ مسألة ده وغلق تفصيل واري. الذي من بوغي بقرآن وبحديث باندي هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.